د افغانستان سرپرست حکومت ادعا کوي چې حکومت په رسمیت پیژندلو کې تر ټولو لوی خنډ امریکا ده. د بهرنیو چارو وزیر سیاسي موین شیر محمد عباس تنگزي له شمشاد سره په ځانګړې مرکه کې وایي امریکا نورو هیوادونو ته اجازه نه ورکوي چې په دې برخې اقدام وکړي او نه یې هم خپله د عمل ابتکار کړی. نو امریکا خو اوس فعلا چې د ټولو په راس کې امریکا ده او امریکا اوس هم په ټوله نړۍ باندې له سیاسي نگاه نه، نظامي نگاه نه او فرهنګي نگاه نه، اقتصادي نگاه نه اوس هم هغه لري او اثر رسوخ په دنیا باندې لري. نور نړۍ نشي کولی چې له امریکا نه مستقل خپله پالیسي غوره کړي. زموږ په ارتباط البته هغو ته به ګوري، نو امریکا هم موږ امید دې کوو چې زر دغه حقیقت درکړي. عباس تنگزی وای اوسنی حکومت ټول ګډون د یو د سیمې او نړۍ څخه غواړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله ونه کړي. نوموړی زیاتوي حکومت هڅه کوي چې په خپل جوړښت کې ټولو اقوامو ته ونډه ورکړي او له نړۍ غواړي چې افغانستان ته د حکومتولۍ بدلې نسخې نه وړاندې کوي، ځکه د ده په خبره سرپرست حکومت د هیچ چا په حکومتي تشکیلاتو کې مداخله نه کوي. دو ملکونه کې موږ هیڅ ملک ته نه دی ویلي چې تاسو حکومت فراګیره نه دی، تاسو حکومت پراخ بنسټه نه دی، په تاسو کې د ښځو حقوق اختلاف دی، عاده دی، هادي. نو بنا دوی ته هم د حق نه ورکوي چې موږ کارو کې مداخله وکړي. دا زموږ خپل مشکل دی، دا زموږ خپله خبره ده. نو که داسې وي، دا خو یو سیاسي اړخ لري. بعضې ملکونه په دې نامو باندې چې خپل مشکلات یا کوم منافع چې دوی لري هغه له بلې لار نه شي ورته پیدا کوي، د فشار په واسطه. یو فشار همدغه ده چې دنیا اول ټوله نړۍ نارې وهي چې په افغانستان کې فراګیر حکومت نشته. عباس تنگزی همداراز وایي چې دوه هوکړې ټول موارد عملي کړي او امریکا د یادې هوکړې برخلاف پر ژمنو شوو مواردو عمل نه دی کړی او د افغانستان هوایي اریم یې نقص کړی دی. دا هغه تعهدات یا غټ غټ تعهدات دي چې دوی موږ سره کړی. او بر علاوه دغه تاسو ګورئ چې اوس زموږ هوایي حریم هم امریکا نقصوي، هره ورځ دوی بې پیلوټه طیارې پکې ګرځي راګرځي. نو دا خپله دوی نقص کړی دي. د موږ له خوانه خو داسې خاص نقص نه ده سوی، بلکې موږ هغه تعهدات چې کړی اوس موږ دوی ته غټ تعهد همدغه ورکړی و چې زموږ خاوره به د دوی د امنیت په خلاف نه استعمالېږي. تر اوسه پورې نه امریکا نه ناټو هیڅوک دا ثبوت نه شي وړاندې کولی چې د افغانستان له خاورې نه دوی امنیت ته کوم ګواښ پېښ سوی او نه به موږ چاته اجازه ورکړو. په افغانستان کې وخت د اسلامي امارت له بیا رسېدو شاوخوا 2.5 کاله تېرېږي، خو تر اوسه سرپرست حکومت د هیڅ هېواد لوري په رسمیت نه دی پېژندل شوی. په افغانستان کې ټول ګډون حکومت جوړېدل، د نجونو د زده کړو او د ښځو د کار حقونه او ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه د رسمیت پېژندنې لپاره هغه شرایط دي چې د نړیوالو په باور لا تر اوسه قابل نه دي عملي کړي.